ګران لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته پتیو درس کی مونږ تاسو په ساده ایمیل کمپوزینګ یا رائټینګ باندې خبرې کړې وې چې څنګه کولی شو مونږ یو ساده ایمیل چاته کمپوز کو د تیری درس په تعقیب نن غواړم تاسو سره د ایمیل کمپوزینګ یا د ایمیل لیکلو او لګولو په یو بل مثال باندې څرګرکم اوغه مثال عبارت د دې څخه دی چې څنګه کولای شم مونږه د یو بلې ادارې د کارمن څخه د مجلس د پاره د ایمیل د تاریخ نه وخت واخلو نو د دې لپاره زرازم بیا ګوګل کروم خلاصو ما خپل ایمیل ته ادل خلاص کړئ د اوټلوک ایمیل نو کله چې تاسو ایمیل لیکل غواړئ او بیا اګه لیګل غواړئ لکه د پخوا غوندي راځي با نیو میسج ته کلم چی نیو میسج باندې کلیک وکړه داس تسمه دی ادب راخچې دلته لیکلې ټو دلته به دا کس ایمیل ولیکي چې د کم کس نتاسو د مجلس لپاره یا د میټینګ لپاره وخت واړی دلته زه خپل بل ایمیل لیکم i.safzada@gmail.com ما د خپل بل ایمیل تیار دلته په دیبل ټاب کې خلاص کړي دي لپاره چې سمون تاسو کار کې څتګي منسرانی شي او کارم آ... پریکټیکل تطبیق شي نو د پاره ما په ډیټابول ټاپ کې خپل ایمیل خلاص کړل دلته تاسو فکر وکړئ چې دا ایمیل د یو بلې ادارې د کارمند دی اوب سبجیکټ کې بتا سود دی ایمیل د چې ایمیل لګي دکستا د دې ایمیل د لګولو اصلي سبجیکټ موضوع چی شې دا زو ټیم چې ریکوئستنګ فور میټنګ زماده ایمیل د لیکلو او د لیکلو موضوع دا راچی زغوالم د دې کسخه د مجلس لپاره وخت واخلم ریکوئستنګ فور میټینګ لاندې دا سیگنیچر لیکل شوای زماده سیگنیچر ز ټول ډلیټ کوم او دغه نوست راځم خپل اصلي د ایمیل مین باډي لیکم چې اول خدا ګریټنګز راځي دغه لاندې خپل میسج لیکم او دغه لاندې کلوزنګ دی په ګریټنګز کې لیکم ډیر Mr Saifzada dar kas uh, last name likum dear Mr Saifzada Grana Saifzada da gna landi likum che i am writing to request a meeting with you to discuss س سښې د سره دسکس کول غواړم تاسو چې د مجلس نیسې د کسر د سپاره کې د کسر خبرې کول غواړی دلته باغول کې ايم رائټنګ ټو ریکوئست ا میټنګ وذ یو ټو دسکاس اور ائی ټی اور ائی ټی پروډاکټس پلیز ټیل می you are available dates and time ya yeah, timing samrazi and i will adjust accordingly da gana rosta ba enter ba ne click ko ma pa di khatir ba ne shida kas tashwiq shi zali kam pa akhir ki i appreciate your consideration and hope to meet you soon. thank you for your time. او دغه نه لاندې ریګاردز یا بس ریګاردز هغه ستخپل اخ خو د چکم څه لیکي او دغه نه لاندې به تاسو خپل نوم لیکي محمد اسلام سیفزاده مثلا یو اس ایډ پروموت د دې داري نوم دی د مثال په تور باندې مارکیټینګ منیجر ایمیل地址 ته تلیفون شماره دے داشانم کلیک لغواړم مشکل نشدام لکه بل ته باز سپیلنگ لیکر اشتباه شي د جوړو مده بن رائټ کلیک کوم ايم رائټینګ سوري ايم دلتا دودنه تی راغله مانه رائټینګ دانه ورسته تو دیسکس سم اړه به دیسکاس our IT products please tell me your are you are available available dates and timings and I will I am by capital chi Delta capitalized accordingly I appreciate i by am by capitalizing i appreciate your consideration and hope to meet you soon thank you for your time kh delta azam de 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 pams ki lag zara fasila or comma no da de ta sukata dostano yo sadaghun email mauli ko de de para chi de de saibzada sa kha chido y wadare mawein de har sok chadai de de sa kha د ملاقات د پاره یو مجلس د پاره وخت واخلم نو تاسو کولای شئ دغه میسج په مختلفو شکلونو باندې ولیکئ که ما خو دا ساده ولیکئ چې ايم رائټنګ ټو ریکوئست ا میټنګ وذ یو ټو ډیسکس اور آی ټی پروډاکټس زم ما د ای میل د لیکلو هدف دا دی چې تاسو څخه وخت واخلم او د خپل د دفتر یا د خپل د کمپنی دا کوم اي تي پروډکټ شي داګه په اړه کی تاسو سره ز مجلس کوم یا خبر یا بحث کوم پلیز ټل می یور اویلیبل ډیټس اینڈ تایمنګز نو مهرباني وکړئ اغه وخت چې تاسو وخت لري یا موجود اسی په دفتر کې د دې میټینګ لپاره د جلسې لپاره اغه ماته مشخص کړئ ماته وای اي ول اډجست اکارډینګلی زبد امه په اساس پاني خپل ځان تنظیم کوم یعنی خپل وخت هم تنظیم کما i appreciate your consideration and hope to meet you soon no staso de tawajjo sa khareezia tamanna kawma appreciate taqdir kawal tolki no staso de tawajjo sa khamanana kaw ya tas na dir zia tamanna kaw tas zumung de email da tawajjo kawai ya mung ta tawajjo kawai in hope to meet you soon aw hilalaram che de zarba ma wta sara oguru thank you for your time staso د وخت را کول وسخه ډیر زیاته مننه کوم بیسټ ریګارد یا ریګاردز محمد اسلام سیف زاده دغه نو راتلونکو معلومات پوهیږئ نو زمونږ هدف دلته دانه د جتاس څنګه انګلیسي درس راکو زمونږ هدف د ته د جتاس څنګه یو ساده ایمیل کمپوز کوله شي دغه ایمیل چې ما دغه د ولاینو کلیک کړي د تاسو دین شپارس لاینم جوړول شي درې لاینم جوړول شي د ولاینم جوړول شي چې سومره تاسو وارد انګلیسيم قوي تاسو دا ایمیل ډیر منظم او پادویات سره لیکل شي زما په نظر باندې د غسیسي ماولیک نو کې تاسو انګلیسيخه قوي نه تاسو دته بل فارمټ هم ورکول شي دا غنروس زر اعظم په سین باندې کلیک کوو چې کلم په سین باندې کلیک کوو نو زمنګ ایمیل لاړو دکاستا اول رازم د سین ائټم کې کوم شي داتلې د کنه داتلې نو دلته ما ته خې چې ټوډې تاسو نن ورځ د غی ایمیل ته د 39 ستقیق تیری بي پي ام تاسو دغه ای میل ولیکاله او د ای میل موضوع تاسو وار ریکوئستنګ فور میټنګ او د ای میلم چې لیکله ډیر میستر صاحب ته لیکل دي کچیر زادہ خپل اغبل ای میل تنا شما جیمیل تنه تاسو ګورل د تما ته یو نوې ای میل رغلل دي او د دا ای میلم د محمد اسلام صاحب زادہ ختنه دي او د ای میل موضوع شیه د ریکوئستنګ فور میټنګ او دلته مکمل معلومات لیکلې دي رقم شي چې تاسو غوښتي د ايم رائټنګ ټو ریکوئست ا میټنګ وذ یو ټو ډیسکس اور آی ټی پروډک پلیس ټل می یور اویلیبل ډیټس ان ټایمنګ ان آی ول اډجاست اکورډینګلی آی اپریشییټ یور کنسیډریشن ان هوپ ټو میټ یو سون ټانکیو فور یور ټایم بیسټ ریګاردز نو کچیری دسه عاجل جواب ورکول غوړل غل ته بازي پریډیفاین جوابونه د خپل جی میل تلتمه ته جوړ کړی ټانکیو فور یور ایمیل آی ایم اویلیبل انی ټایم زما هیڅ موجوده مار وخت تاسو غواړي کول شي ما سره ګوري شو آی وِلټي نو د ام کول شي چې ولګي سمه د زبتا ته احوال درکم چې کوم وخت کی زم موجودم یم وخت لرم نو دا او د سن او دیوبل ساده ایمیل د لیک کولو او د لیکلو طریقې